موږ په تیر لوست کې مو یو څه کار کړی و کنه د پیکونو په اړه زه یو څه نور کار کوم یکمی دیزاینش دیگم یکمی خوبتر شوانه که نمایش بره میشه که ما د 3D بریم دا به زه ډیلیټ کم صحیح ده د دې په ځای به نمی‌کنم شما بدین یا نه اینجا یک کتاره میمانیم یه نمی رقم دا و کتاره با که دوی منزل کولای دا سلیکت کئی CS یا کریت سیمیلر کولای چه رایت کلیک وکئی کنه دا غلط سنتر لاین را اخلیم تا دیزه کنیم فینیش کن لار سه 3D وګوره کټاره جوړه شي صحیح ده زه اوس دلته غواړم چې همدغه پیک پاس هم یوسو پاس دا کاپی کوو صحیح ده کلیپ بورډ ته یا دلته راسه کاپی که پیسټ الاین ټو سلیکټډ لیول دا به یوسو دویم منزل ته صحیح ده یا روپ لیول ته وړو روپ دی لیول ته راوړو خو ولې دا زه نه غواړم چې په همدې د دې سلب سره یو لیول واوسي که نه دې سلب نه چې لاندې بیا ډېر ښایسته ښکاري که تی او سلب اگر یک لیول نباشه پایان باشه و سلب آخر که میانه در سر بالکن باز خیلی خوبتر معلوم میشه نه این میشه که ما پایان ببریم حالی خواست بیم تاب بیم اینجا اگر ما یک سکشن بگیریم یعنی یک سکشن میگیریم در منزل دو میریم در روپ لیول یعنی اینجا وردیم صحیح اگر ما یک سکشن اینجا بگیریم در ویو برین دلتا یو سکشن واخله دیزه که در تخکاری دا مخامخ ما تا بیخی کوک کاری زکر در پروژکتور پانه دسته ده صحیح ده مخامخ دسته صحیح ده کنه دست ما نمیخوایم که در سر بیم بیا باید اینمی پایان باشه مثلا 35 سر اونمو سر کلکینا هستن 35 سانتی نه اگر اینجا یک لاین جور میکنه یا سرتاخ زیر که باشه این باز خیلی خوب معلوم میشه به خاطر که یک دیواره که خورد میتیم سرشان باز اینجا میشه گلدان جور کنیم گل و اینمیگه پایش در این پراپرتیز برین این چقدر باید پایان یک دفعه اینمی ببینیم که تکنس چند هستن خواه از این 20 سانتی نه خب 20 سانتی که هست 20 سانتی 35 ما بیم داریم نه 35 باید بکنیم 15 سانتی پایان بره 15 سانتی منفی 150 یک پایان بره زیر بیم باز میشه نه از بیم میبره حالی در 3D برین 3D نه 3D او نه پایان را سیز تا اینجا خو مشکل نداری نه حالی یک چیزی جور میکنیم یک پایه اینجا جور میکنیم اینم اینجا این تو یک پایه جور میکنیم خب این تو که بلند شوه یکمی از این خیر از بلند بره از اینمیم یک بیم بیاین که خوبتر معلوم شوه نه از این طرف هم میشه یک بیم بتین از این طرف هم زیرش ها؟ او لگ لري فاصله کې دا بم دسی به یو دلته کېږي چې یو دیوال ونیسو چې سورای اوس صحیح دی اوس د دې لپاره چې دی تاسو ځئ ارکیټیکچر ته چې لاړئ کمپوننت
مادل این پلیس درسته در مادل این پلیس برین اینجا که برین اینجا هر چیز که جور میکنین جور کرده میتونی خب اینجا برایش میگیم بیم کالم برایش میگیم سیست هم کالم جور میکنیم هم بیم دکوریتو باشه اونمو دی ای سی نوشته میکنیم خلاص یا میشه ای پیش نوشته کنی و دل شما رقم نوشته کرده میتونه او را که گرفتی با ست پلین در او پلینی که شما کار میکنی باید بگیرین در کدام پلین اینمی کار میکنین در پلین چه ده؟ مستوی دا دیر مهم ده مستوی چه ده؟ یعنی ته که غواړې چې په دې پلین کې جوړ کې باید دا راواخلې که دې کې جوړوي دې کې پلین ډېر مهمه دی په دې کې ښه هو اوس زه غواړم داسې یو بیم جوړ کړم کالم دلته وي نو که زه دا پلین راواخلم دغه پلین ما ته اسانه راځي که زه دا پلین راخلم دغه ځای کې چې دی ما ته جوړوي ولې دغه هغه چې دی بیم به هم دې ځای کې راته جوړوي زه بیا مجبورېږم هغه ځای نه یې مو کړم هم دې ځای ته یې راوړم و از یک کمی اجسمن میخواه که از یک جای مو میکنی یا کاپی میکنی میبری باز یک کمی وقت میگیره خود ست پلین برایش میگی اینجا پیک اپ پلین یک پلین برایش انتخاب میکنی نما اینمی پلین میگیریم رو برو صحیح اینمی نه شد بکنم نه اینمی شد اینمی پلین خو اینمی پلین گرفت حالی میشه که ای ساوت ای دا چی میانه ای طرف ویست هستنه دا ویست برین اگر اونجا خوب معلوم نمیشه برایتان میشه از اینجا پیک اپ پلین کنین که آسانتر شوالی بگیرش اگر او رقم نمیشه نه نمیتونستیم در 3D خوب بپامیم که ربط یا نربط حالی اگر ای پلین میگیری در ای جور میشه اگر او پلین رو برو میگیری او طرف که دور هستن نه میشه اونمو بگیری حالی که هستن اونجا نوشته میکنه در ای چی در ای اینجا که پیک اپ پلین است در اینمی نوش معلوم میشه نه در اینمی اینجا نوشته میکنه باز ما که اونجا بریم باز دیده برین اگر ای پیک اپ پلین اگر ای بگیریم اونو نوشته میکنه بیسیکوال هستن ریفرنس تیکوال اونمو هر دیواره که برین اونجا ما اینمی پلین گرفتیم حالی میریم جور میکنیم خود اینمی بیم جور میکنیم میری در اکستروژن ما از اینمی اکستروژن استفاده میکنیم این لاین کمانده میگیری ما میخوایم ای بیمی ما از اینجا شروع شود تا آخر ما بیخی میخوایم اینمی بیمی ما ای زیر که است یک کمی دور بره یک کمی نما بتخو از اینجا از این دیوارم تقریبا 1.20 سانتی دیگه میریم خب 1.20 انتر کنین تا نیچرال گراوند یک کمی زیر بره پایه سیست پایه 40 سانتی بتن که خوب معلوم شود 40 سانتی سیست بالا برین اینمی پایه ما میخوایم تا زیر اینمی چه برسه دیگه بالا نره یا اگر میخوای دیگه بالا میبری بالا هم برده میتونین اینمی خالی تا اینجا جور میکنیم از میبینیم که چه میشه این از اینجا بره تا اینم اینجا او را الاین میکنیم پس خوب اینجا اسکیپ بزن ال کتی الاین شود یه میشه افسیت هم بگیرین افسیت اینجا هستن یک بیمی 20 سانتی 15 سانتی پایان میایم سیست 15 سانتی 150 این 150 150
ایره میشه اوس کنین TR انتر کنین تریم کنین ای کتی و ای کتی وصل کنین اینجا یک افست بگیرین افست او 15 سانتی گرفته بودین نه اونمو 15 میگیرین پس برین در تریم ای کتی تریم کنین سرش بسته شانه اگر بسته نباشه باز این جنریک مدل کریت نمیکنه ای را بسته کنیم هر شیپی که میخوایی میتونی اگر اینجا میخوایی یک کالم اینجا اضافه شانه مثلا میخوایی یک 40 سانتی تر برنی این تو یک چیزی باشه خیر از جور میکنیم اگر بد معلوم میشد باز وسش میکنیم سیستن این تریم کنین اینمی کتی تریم کنین این تریم میشه خوش شد اینجا ورلپ شد خب ورلپ باید نشوه این یک لاین هستن دیگه غرض نمیگیریم دیگه کلش خلاص شد بیاین در میتریال برایش انتخاب کنین هر دول میتریال چه تاسو غواړئ دې ته زه میشه که یک رنگ سفید خوب معلوم میشه نه اگر باشه وایت یعنی اینمی پینت میگیریم سایز میشه سنگم بگیری مشکلی نیستن هر چیزی که میگیری اون رنگش انتخاب میکنی و کن میکنی حالی دپت میخواه دپت اینجا 25 سانتی استن 40 سانتی تو کالم ما شد نه این کل مدل این تکنیس هم میخواه اینمی دپت که چقدر باشه 15 20 25 بانیم صحیح کمی خوبتر معلوم میشه اگر 25 نمیمانی میشه که 15 بانی 20 بانی هر رقم که میمانی ما 200 دونمو 20 میمانی حالی پینش کنین او نجور شد اگر در 3D حالی برین از این یکمی 20 سانتی بیرون هستن به خاطر که ما در این پلین کار کرده بودیم میشه در پلانم نشان بتیم برایتان و در 3D ببین این را جور شده ولی 20 سانتی از این تو برآمده نه حالی در منظور پلین پامیده نه که ما در کدام پلین کار کردیم یا اگر اونمونجا که 25 20 بود اگر اون ما منفی 20 میدادیم این طرف داخل میره ولی حالی مشکل نیستن خب این میشه که اینمی را سلیکت کنین یا در چی برین در یک لیول 2 میرین یا در لیول 1 این را سلیکت میکنین مو کانسنترین اوسو کنی دیس جان برش بگوین که این او طرف بره اگر نمیرد باز دیگر راند داره نه element will be deleted سایز دیلیت شد ولی رفت خب اونمو اصلش دیلیت شد دیگر رفت خب اونمو اونجا که دیس جوین برایش نگوین او باز نمیره او کانسنترین هم باید اوسو کنه حالا اگر در 3D برین و نظیر او سلاب آمده اینمی بیمی ما این کالم کدام یکی شد زیر پیک ما بردیم زیر حالی اینمی کتارم میشه که چی کنین اونجا که داخل رفته بیرون کرده میتونی ای کتی جین بگوین که جین میشه یعنی اینمی سلاب کتی جین شد اون میبینی کتا شد اونجا کتارا هم میشه که باز کم کنیم نه کتارا تا اونجا رفته کتارا میری دا لیول 2 دا اونمو پلانش میری دل ترازی ایدیت پات دا ایدیت پات ترازی هر سمره چیلره ده دا راوڑه دا غزایتا کتارا هم بیر تخپل زیتا راوڑه اوسلار سا 3D تا گره کتارا هم صحیح سو او دا نوما هم صحیح سو اوس غواړو دغلته یو اینمی بیما که اینجا دادیم اینجا میشه جورش کنیم او مالی بگویم دیگه صحیح اینمی رقم پروسه هستن اگر او نمیخوای که ما
پیش بریم دیگه کارا بکنیم. خب زیاد سراغ سلام و پیش بریم چی؟ کدام سلبه؟ این از خاطر نام آوردن نامپولی. این سلبه چیزی که این کارا میکنه به این نمیتونیم. این سلب خود میشه که این اینجا بیاری نه ولی یک خو وقت زیاد میگیره. یکی تو جنریک مدل نمیشه. اینمی یک مدل است هر وقت که میخوای متریال به یک دفعه تبدیل کرده میتونی. اگر این جدا جور کنی زیرش جدا جور کنی باز وقت زیاد میگیره. شاید یک رای دیگه هم باشه از این آسان‌تر باشه نه که به سرعت کار شود ولی اگر این رقم شود این خیلی خوبتر میشه هم کار زود میشه هم باز یک خوبی دیگه داره ای اگر بلومیان ببری اینمی مواد یکی هستن نه با یک کلیک میتونی به این را متریال چی کنی اپلای کنی میشه که اینجا مونمو رقم یک بیم اینجا یک بیم اینجا یا اینمی رقم یک کالم بیاریم این طرفش برایش بتیم این طرف هم یک کالم این رقم میتیم که خوب معلوم میشه یا نمیشه باز ببینیم سیست ای ده صوت ویو برین ده اینمی صوت خب ده ای که رفت ای میشه ریلیستیک ببینین باز برین در ارکیتکچر ده کمپوننت مادل این پلیس ده هر چیز جور کرده میتونین خب اینمی پیملی کتگوری هستن دور هر چیز که هستن خب ما حالی جنریک مادل کار میکنیم اونمو را جور میکنیم میشه نامشم تغییر کنین ای را میگیم Southside Decorative Beam Column Size Set a plane حالی میخوایم در این پلین کار کنیم در این پلینی که رو بروی ماستن سایز اکستروژن دیگی حالی بدل خودی تانه رقم که میخوایی ما اینمی را میاریم یا کمی او 1.20 بود نه این 1.20 پیش میایم این طرفش 40 سانتی کالم بود اون 40 سانتی برش کالم میتیم این را بیخی بالا میبریم بالا نبرده بودیم این رقم اونجا نه یا برده بودیم خصیص خب بالا تا اینمی اینجا معلوم میشه نه با ما زیر اینمی بریم تا اینجا خب مشکل نداری نه این را افست میگیریم چی؟ مثلا باید جواب کلمات این قسمت بسیار کم گرفته اینه یک بردار میارم بازی یک رنگ رو متفاوت میکنم اینی کامپوننت اینی یک رنگ میکشد میشه و جدا میشه که بیاریم اینی یک ذره بردار کنیم باز از او جدا باشه امکان داره از خود داره جدا جور کنی نمی قطع کنی خب باز میشه که این ما یک جنریک مدل است مثلا این اگر جدا میکنی جدا جنریک مدل شوی جدا میشه او رقم کار برد میکنیم گپی نیستن سیز او رقم هم میشه خب اینمی خط که هست هر رقم که میخوایی خب حتی تو باش که اینمی این خلاص شوه باز یک رقم دیگه ما اینمی را جور میکنیم سیز به این خط هر شیپی که شما میخوایی جور کنی اونمو رقم میتانی هر رقم که میخوایی این را یک خویی جدا هستن تریم میکنیم که تی تریم شانه نه اوخ سایز وقتی که جنریک مدل جدا جور کردی باز جدا میتانی که زخامت بده و باز هر رقم زخامت که بخوایی برش داده میتانی دیتا خو کتا کدل ایسی ولی اوس ما اغا سیم کیگی ولی منگ نغاڑو چه اوس اغا سیاو شای جور کدلتا یا اگر بخوایی اونمو رقمات دا اینمی دیوارم خو کمی پسند کرد یا اگر چی میکنی اینمی تا سری دروازه برسم اینمی هر رقم حتی میشه که اینمی یک چیزی تو گل وری خوب معلوم نمیشه اونمو تو میگیم که اگر این رقم هم بخوایی میشه که جور کنی اینمی رقم اینمی را
سپلیت میکنیم اینمی لاین برین در تریم میره اینجا صورت یک کار بکنید یک سوراخ هم اینجا بخش باشه دیگه شد از اون تمپلیت که در خودش هست بیاریم این خصوصا کارگری نگریشه نه این در تمپلیت نیست انجینیرک مادل این پلیس که شد خودتان کار میکنیم بیشتر گفتید که در فهمیدی یک چیز هست که وجود داره او خواستن او تو باز نیستن که اینمی رقم ببین این مهندسی تو چیز هستن که بر کسی کار میکنی هر پروژه فرق میکنه این کدام شکلایی در اونجا نیست نه اگر این رقم شکل که باشه هیچ اگر خودتان جور کنی به این پروژه میشه وقتی که مادل این پلیس ما گفتیم در خود پلی اونم رقم یک چیزی که شما جور میکنیم پیملیم جور کرده میتونی خب گپی نیستن یعنی یک سراخه که اینمی رقم یکی رقم شیپ اوپنینگ باشه نه اینمی رقمی پایان ببر خب فکر کنی صحیح استن این صحیح است این حالی برایش او 20 سانتی گرفته بودیم نه 20 موادش پینت اونمو را گرفته اینه چی اگر حالی در 3D برین در 3D ببینین در پلان برین پس اونجا باز منفی ندادیم نه خیر است ایره دیس جوین کنی اگر دیس جوین نشه باز برده نمیتونیم ببین حالی او طرف خیلی سخت هستن که ببریم خیر هستن اگر نمیره باز میشه یک کمی او طرف ببری صحیح الاین بگیری کتی الاینش کنی یک کار که نشد از دیگه استفاده کنی دیگه این منظوریتان بود نه اینجاست ولی با یک هر شیپا بخوای ولی خیلی بد معلوم میشه نه تو باش که کامرا بگیری ها؟ نه در دید بد کاری ما مطلبی تان فهمیدیم شما میگی این چیزی جدا باشه اینمی این جدا باشه مثلا اینجا میشه سنگ نما کار کنین رنگ هر رقم که میخواینی ولی میتونی هر رقم که بخوای در اینمی لاین هر شیپا که جور میکنی او میتونی جور کنی اینمی ببین اگر اینمی حالی ما میریم ایره پس دیدین بیرتا که خدا دستی گول دکنه دا که ریسیس دا دیلیت که گوره دام دیلیت که صحیح ده دا ویسا بیرتا ماغا 60 سانتی که صحیح ده دام بیخی دیلیت که وست و راسا تریمی که کنه دا دا خیر دا با دیسر تریم وز بیرتا تریم دا بیس بیرتا څنګه شپ چې موږ په کار دی هماغسې جوړ شي اوس که 3D ته لاړ شئ د 3D دغه خپل 3D ته لاړ شئ ولی کمی چی باشه دیپتش زیاد باشه از این بیما باز خوبتر معلوم میشه نه میشه ای تو کششم کنی اینمی یکمی پایان ببر خوب اجست کردن میتونی که با کدام اندازه میری ولی خب ما بدون اندازه یکمی چیش میبریم پایان اینمی چی پیدا کنی ای هست نه یکمی پایانش ببر اگر حالی ببینیم کمی خوبتر معلوم میشه نه و ای که کرپ شوه با بالا نه اونجا که گلدان چیزی میشه میشه این کمی بالا ببری با یک اندازه
میشه شاید اینجا الاین هم کار کنه. خب اگر کار کنه خو این ای میگیری کتی الاین شد. یکی چقدر بود او نشد. اگر آلی اینمی اسلب ما خیلی بد معلوم میشه نه، خوب معلوم نمیشه. ای را جاینت کنیم، ای کتی اینمی جاینت کنیم، ای را کتی اینمی نه جاینت شده. ای برآمده از اونم، ای جاینت شده ولی او اسلب که هستن زیاد برآمده به خاطر اونمو خوب معلوم نمیشه. ای میشه که الاین بگوین کتی ای دیوار ای را الاین کنید، الاین هم است ولی ای کمی برآمدگی داره. اینمی اسلب تر اسلب چه الاین است هغه سره کېږي چې سلب دننه خواته یوسئ ننه دې سره الاین سي هغې کې دننه یوسئ. د ایکسټروژن کله چې اوس که دا موږ جنیریک ماډل وای دې سره ډیر اسانه مو جوړولی سئ. یعنی اگر آلی اسلب امام جنیریک ماډل می بود به خیلی سادگی تو می گرفتیم یا الاین می کردیم ولی آلی باید چی کنیم برین به لیول به روپ لیول یعنی اسلب چی کردی سلکت کردی باز در بوندری برین ای را باید یکمی پشت سر ببرین که از او چی برانی نه دا جنیریک ماډل نه دی نه هایلایټډ الیمنٹ کوم ځای کې هغه دی ښه دلته لکه کومه څنډه پاتې نه دا مو جنیریک ماډل نه و هغه کړی. highlighted element are joined but do not intersect unjoin صحیح نه جنیریک ماډل دا نه دی. دا که جنیریک وای بیا داسې نه و. ګوره میټیریال هر شی هماغسې دی دا سلب دی که کله سلیکټ هم کې ګوره ټپ کې وای ټپ ده دا دی چې کله سلیکټ که پراپرټیز ته راسې دلته ګوره سلب دی هغه نه دی جنیریک ماډل نه دی. اوس که ته 3D ته لاړ سې اوس صحیح سو کم ښه دومره بده خو رانغله نه مو یکم نه اینجا خو ساحه خوب زیاد داریم دا 520 خو جور نه کوم ځای کې ده دلته کېږي یعنی تاسو 4 رقم وغواړئ زه خو یوازې هغه ماډل ان پلیس هغه چې دی اوس په همدل سوري چې ورکوي که نه اوس څو رقم هغه کولی سي یو خو دا سلب ډیلیټ که یو بل جنیریک ماډل جوړ کړي یا همدا سلب همدې سلب کې زه درته جوړ کړم. ګوره دا سلب به سلیکټ کې صحیح ده لاړ سه روپ لیول ته دلته ایډیټ باونډري ته ته غواړې دې کې سوري سوري ورکړي که نه دا سوری سوری اوس داسې دی مطلب دی شاید باشه که از زیر سعی کنید تو گروپا را که میمونن هغه پیرګولا چې ورته وایي پیرګولا صحیح د هغه هم جوړولی سي زه اوس همداسې سوري ورته ورکوم یا کولی سي اوس همغه جنیریک ماډل دا بیخي ډیلیټ که نور بیمونه همداسې جوړ که اوس وګوره دا تقریبي نیسم دلته چې لږ زر زر اوسي ښه ډي آی اندازه وګوره چې څومره دی دا 14 سانتي دا هم 14 دی همداسې بیخي صحیح دی صحیح دی که نه دا اوس کاپی دلته ملټیپل ورته وایي چې څو دانې مونږ کاپي کوو کېدای سي دا اندازې سم 28 داسې بیا ډېر وخت نیسي زه همداسې ګدم زه صحیح دی کېدای سي اوس دې کې ارې کار ونه کړي هلته ارې آپ دی که نه که هغه کار کولی دی کې بیا ډېر ښه راته
زه خیر کړ ځینې لږ لرې لرې څه خبره ده تاسو داسې ومنئ چې دا ټول اوس خلاص اوس لاړ سه 3D ته دا د ټول سوری کولی شي دا کله مو چې سلب ایډیټ کوو بونډري ته راغلی که نه هغه منځ کې چې هر شی جوړوئ ان کولی شئ اوس ته غواړې دې منځ کې لکه اوس دا دیوال دی په همدې دیوال کې زه دا دیوال یو څه هغه کوم ګورو چې دې دیوال کې بیخي په دې دیوال کې ګوره دا مخامخ دیوال چې دی په دې دیوال کې تاسو غواړئ یو داسې شی ولرئ د ایکس غوندې یا د وای غوندې چې هلته یوازې ښیښه لګېدلې وي صحیح دی همداسې غواړئ صحیح است نه تو باش که میشه یا نمیشه و نمورخه دلته به لاړ شئ دې دیوال ته ښه د اینمی دیوال د لیول 2 میریم د لیول 2 یا د لیول 1 میریم صحیح است اینجا یک کرتین والا میاریم وال پراپرتیز اینمی کرتین والا میگیریم صحیح از لیول 1 تا و کلکینه بازوسو میکنیم خب تا اونمو چی لیول 2 برس خب لیول 2 برسه خیر هستن این ایره ایمبید هستن صحیح از اینجا تا اینمی حالی برین ای د ساوت هستن د ای ساوت برین ایره میشه که بیخی آنپین کنین اینمی هم میشه پسانم دیلیت کنی خب اینمی مولیان و ایچ گپاک حالا ایره سلیکت کنین سلیکت ایدیت پروفایل ایره صحیح اینمی پروفایلش که هست بیخی دیلیت کنین ایره دیلیت شد صحیح حالا میخوایی هر رقم که اینمی شیشه میخوایی که دایی مثلا این رقم یک شپ غیر مستقیم باشه غیر چی؟ منظم باشه مثلا این رقم بیا این رقم بره یک چیزی جور کنیم که بخیر این رقم شپ داشته باشه صحیح این را خیر از این را دیلیت کنیم ببین او دیوار هستن دیوار ولی اینمی رقم یک شیپ جور کردی اینمی رقم ای که ای را پساد میگن ای طرف ایلیویشن مهندسی که هستن حالی میشه که ای هر مولیان ای را سلکت کنی ای را اوسو کنی ای بیخی دیلیت کنی اینجا دیلیت چرا کار نمید روزه نه دا نه دی ان پنسای نه دی نه ایډیټ کې خو ټول استکیږي پراپرټیز کې هلته ټول استکولای شي نه هغه استکولای شي خو ته چې کوم یو هر مولین غواړي چې هغه کې کنه چې بیخي استکی کولای شي ان پن کې او ګوره دا چې دی پریونت اور ایلو چینج اف الیمنت کنه دا د چې کله ان پن کو ته دې کې باید تغییرات راوړلی شي اوس نه پوهېږم چې څه خبره دی خو که دا ته سلیکټ کې خیر دی کرټین وال ته لاړ شه ګوره سلیکټ کړی مو دی صحیح دی پاس هلته ټول هم ترې ایسته کولی شي ده مثلا دا دی ورټیکل ګریډ دا نن که دا هم نن که او ورټیکل مولیان چې دی دا به هم نن که که نه خو بیا چې ته خپل هم وغواړې چې دې سره هغه اوسي ډیلیټ ګریډ لاین اوس وګوره ټول هغه سو دا نه پوهېږم چې ولې پاتې شوی کیدای شي کوم یو بارډر کې پاتې وي هلته
نو تاسو کولی شئ چې همداسې یو شی هم جوړ کړئ په هغه کې Ora baş gibi yasa da gibi. Ha. Şapası bakış. Valla masa da olsun bas aslında. دا بیا کولی شئ رینډر هم کوئ هر رقم چې تاسو غواړئ ما ډیلیټ یې کړم خب دومره به بس یې صحیح ده Não que merda, eu topo de xixi, primeiro que soube Ha, a salon da salon. Ó, soube, não vou دومره بس دی که نه Da her şey. Pega esse game,